سر سر مونږ دینا مخک سر او بل وخت بریک باندې روټي سر زمونږ له نوټیفیکیشن پدې نه شوی لکه سر مونږ چې کوم یاسې کلاس روم مسته ور کاسه مزه ور سر مونږ سر زموږه کا سانس اونې راغله خبر ورا اهميه نيشت سرجي بالملكي من لا بيو روح كل ديو كاسندرا غادي بريسكلا بتليو